په همدې ډول د غزنی په اندړو کې د پاڅونکوونکو په مرکز د وسلوالو طالبانو په برید کې نږدې دېرش کسان وژل شوي. د پاڅونوالو مشر فیضان الله فیضان وایي دا نښته تېره شپه پیل او تر سهار یې دوام وکړ چې په ترڅ کې شل وسلوال طالبان چې ډېر یې پنجابیان و وژل شوي دي. هغه وایي په دې نښته کې څلور پاڅونوال هم وژل شوي دي. په همدې وخت کې وسلوال طالبان د خپلو افرادو مرګ ژوبله ردوي او ادعا کوي چې پاڅونوال یې وژلي او د هغوی پوځي مرکز کته هم تیره اونۍ د غزنی محلي چارواکو اندړو ولسوالۍ ته په سفر کې له پاڅونوالو سره د هر ډول مرستې ژمنه کړې وه، خو د غزنی د پاڅون کوونکو مشر فیض الله فیضان وایي تر اوسه دولت ورسره هیڅ مرسته نه ده کړې. دوی وایي که دولت ورسره مرسته کړې وای افراد به یې نه وژل کېدل. دوی د دې کار لامل د وسلو او مهماتو کموالی ګڼي. پاڅون کوونکي د دولت د نه همکارۍ له امله شکایت کوي، خو امنیتي چارواکي د مرستې ژمنه ستاسو د دفاع په خاطر، ستاسو د حمایت په خاطر باندې موږ ټول په جریان کې یو او دا مشران مو ټول په جریان کې دي. انشاءالله تاسو به څوک یوازې نه پرېږدي. په همدې ډول د غزني د پاڅونوالو مشر فیض الله فیضان او یو قومندان انجینیر لطیف وایي د دوی د پاڅون موخه د سیاسي واک ترلاسه کول او یو پارلمان ته تګ نه دی، بلکې د طالبانو د ظلمونو پای ته رسول دی. هیچا د پاره دا حق نه و چې طالب ته ووایا یا جمهور خارجي وګرینو انډیوال ته ووایه چې زموږ کور کې جای نشته او یا موږ کوټه نه لرو یا د اوسېدلو ځای نه لرو. د ما مکتب یې رابند کړی و، د ما بازار یې رابند کړی و، د ما کلینیک یې رابند کړی و. تورې چېرمیز دغه دوی چپ کړی دا بازار ولې بند ده؟ دا کلینیک ولې بند ده؟ د یو بل خبر له مخې په غزنی کې د یک شنبې په شپه په یوه چاودنه کې د ملي اردو یو سرتېری وژل شوی او یو بل ټپي دی. په همدې ډول د غزنی په ګیلان ولسوالۍ کې د پولیسو په یوه پوسته د ناټو په هوایي برید کې یو پولیس ټپي شوی دی. یو شمېر سیاسي کارپوهان او د مدني ټولنې غړي وایي د افغانستان د اساسي قانون هر څوک حق لري چې د خپلو سیاسي مدني حقونو د ترلاسه کولو او خپلو دیني مقدساتو د خوندي کولو په موخه سوله ییز لاریون وکړي، خو خپلو شتمنیو ته به زیان نه رسوي. دوی وایي افغانستان اوس د سیمې د استخباراتي شبکو له لاسوهنې سره مخامخ دی، نو د دې احتمال شته چې له لاریونونو څخه ناوړه استفاده وشي او یو ناورین رامنځته شي. دوی له خلکو غوښتل چې د لاریون پر وخت منطقي، معقول او مدني حرکت وکړي. عبدالعزیز کریمی په دې اړه ریپورت لري. د سیمه ایزو مطالعاتو مرکز د یکشنبې په ورځ د یو شمېر سیاسي او حقوقي کارپوهانو په ګډون د افغانستان د قوانینو په رڼا کې د لاریون او مظاهرو په اړه بحث وکړ. د مشرانو جرګې غړي خلقداد بلاغي وایي د دیني مقدساتو او نورو مسایلو لپاره لاریونونه باید چې د قانون پر بنسټ وشي، نه چې خپل مقدسات ته سپکاوی د خلکو شتمنۍ او حیثیت ته زیان واوړي. اگر ما میخواهیم به عنوان یک مسلمان از دین خود دفاع بکنیم، باید ارزش‌های دموکراسی را باید زیر پا نگذاریم. افغانستان دسی وضعیت که دیسی من دلتا دسی می استخبارات و قوی مداخله شتا، چو تل وقت حوادون دلتا شتا، من خپل یو عالم مشکل داخلی لرو، دیر زیاد احتمال دیده شتا چه هر یو لاریون نمو دیر بعد استفاده وشی. دا کسان دا غرض وای چه دیدین مقدسات و پر براند سپکاوی پا عرق برگوند دولت مسئولیت و دی اسلامی کنفرانس آزمان دنده دا. هغه وای که دی اسلامی حیبادون و سیاسی نظامون پا گرد پی دی عرق نم کرده وای نو خلق و لاریون نکاوا. دا پا دا سیال که دا چه پی دی ورستوی که اسلامی مقدسات تا دی سپکاوی لعمل دی حیباد پا بیلا بیلوسی مو که لاریون نشوی چه زنوی پا توتری خوال آوکتی او خلق زیان من کردی دی. ولسمشر حامد کرزی د ولسمشر د ویندوی دفتر ځینې کارمندان په میډالونو وویاړل. ولسمشر دغو کسانو ته په خپلو کارونو کې د بریالیتوب له امله د غازی میر مسجدی خان او غازی میر بچه خان میډالونه ورکړل.
په هغه مراسمو کې چې په همدې مناسبت نن په ارګ کې جوړ شوی و، د ولسمشر د دفتر رئیس عبدالکریم کرم او د ولسمشر ویان ایمل فیضی هم ګډون درلود. ولسمشر د ولسمشر د مطبوعاتو ریاست مرستیال سیامک هروی ته د غوره فرهنګي خدمتونو او په ځانګړې توګه د هېواد د تاریخي پیښو په اړه د څو رومانونو لیکنې له امله د غازی میر مسجدی خان او فایق واحدی او د ولسمشر د مطبوعاتي دفتر یو شمېر نورو کارمندانو ته د غازی میر بچه خان دولتي مډالونه ورکړل. د خبرونو دوام. د خوست ولایت یو شمېر مېرمنو د یوې کونډې پر مهال په جګړه کې له ښکېلو خوا وغوښتل چې نوره جګړه ودروي. دا ښځې وایي چې په افغانستان کې د روانې جګړې تر ټولو سخت زیان او ستونزې دوی ته رسېږي. دوی پر بهرنیو هم غږ وکړ چې اسلامي مقدساتو ته درناوی وکړي، ځکه دا په هېواد کې د سولې په راتګ او د جګړو په ختمېدو کې مهم رول لري. په دې اړه نور حال په خوست کې د محمد رسول عادل څخه. دا غونډه د خوست ولایت د میرمنو چارو په ریاست کې د ښځو شبکې لخوا د سولې تر عنوان لاندې جوړه او پر میرمنو سربیره یو شمېر دیني عالمانو هم پکې برخه اخیستې وه. راټولو میرمنو د افغانستان په جګړه کې پر ښکېلو غاړو غږ وکړ چې نور سولې ته غاړه کېږدي او یو بل د خپلو سختو شرایطو نه تیر شي، ځکه د دوی په خبره چې د جګړې له امله تر ټولو سخت زیان او ډېرې ستونزې میرمنو ته رسېږي، یا زوی یا ورور او یا هم خپل خوند پکې له لاسه ورکوي چې په پایله کې میرمنې له سختیو او کړاوونو سره مخامخ کیږي. په جنګ کې، په مشکلاتو کې، په تکلیفونو کې ټول عمده مشکلات زنانه ته رسېږي. زنانه همیشه زوریږي، کړیږي، په خدای هم نه که ورونه یا زامن یا هم خپل میلونه د لاسه ورکوي. په همدې اړه یوې پیغلې هم وویل چې نور دې د خپلو ماشومانو د راتلونکي په خاطر هم جګړې ودرول شي او خپل ماشومان او ځوانان دې د علم او کمال په لوري وهڅول شي. هغې پر میرمنو هم غږ وکړ چې خپلو سړیو ته په کورونو کې له جګړو شکایتونه وکړي او نور یې ترې منع کړي. دا غونډې یوه تن ویناوال مولوی شاه محمد بیا پر نړیواله ټولنه غږ وکړ چې غیر اسلامي هېوادونه دې د اسلامي مقدساتو له توهین او سپکاوي څخه ډډه وکړي، ځکه دا هم د دې لامل کیږي چې په افغانستان کې د سولې پر بهیر بد او منفي اغیز وکړي. او د چاپیریال ساتنې ملي اداره وایي که د ژوند چاپیریال په برخه کې د ستونزو د له منځه وړلو هڅې زیاتې نه شي، دا ستونزې به نورې هم زیاتې شي. د دغې ادارې چارواکي ټینګار کوي چې د ژوند چاپیریال له ستونزو سره مبارزه یوازې د دولت کار نه، بلکې خلک هم باید ونډه واخلي. که څه هم د چاپیریال ستونزه په افغانستان کې په یوه ملي ستونزه اوښتې، خو د دغه ستونزې د حلولو په اړه هڅې دوام لري. له څو کلونو کار وروسته اوس هم د چاپیریال په برخه کې د ستونزو د کمولو په اړه هڅې ناکافي ګڼل کیږي. د چاپیریال ساتنې د ملي ادارې چارواکي خبرداری ورکوي چې که په دې برخه کې هڅې زیاتې نه شي، وضعیت به له دې هم خراب شي. موضوع محیط زیست موضوع ادارې ملي حفاظت محیط زیست نیست، تنها از دولت نیست، از وزارت خانه ها نیست، بلکه به فرد ما شما تعلق پیدا میکنه. هغه ټینګار کوي چې د ژوند چاپیریال په برخه کې له موجوده ستونزو سره مبارزه یوازې د دولت کار نه، بلکې خلک هم باید په دې برخه کې همکاري وکړي. دست مردم به دست شما نباشه، و مردم یعنی که همشریان ما همکاری نکنن. این به یک موضوعی است بسیار بلندتر است از چاروالی و از یک اداره و از یک وزارتخانه و حتی از یک دولت کرده. که چه هم نه کاله کیگی چه دی چاپیریال ساتن ملی اداره جوړه شوی او 15 کاله کیگی چه دی افغانستان دی چاپیریال ساتن قانون تصویب شوی، خو تر اوسه هم دی ژوند چاپیریال په برخه کې موجود ستونزې په افغانستان او په ځانګړې توګه کابل کې اساسی اندېښنې بلل کیگی. ډېر قدر منه دونکو دا مهال لرې خبرې سوي چې ځای پای ته ورسېدې. تر بیا مو په پاک الله سبحانه سوکاله اوسئ.